د بلوچستان صوبې د مرکز کوټې په وادت کالونی سیمه کې د پولیو کارکونکو ادعا کوي چې په سیمه کې له پولیو څاڅکو یو انکاري یا رفیوزل هم نسته. وایي چې د سیمې خلک د پولیو په اړه معلومات لري او پوهیږي چې پولیو څومره خطرناک وایرس دی. په سیمه کې پولیو کارکونکي معروف وی وي ډیوه ته وایي چې په ټول کمپین کې یوازې یو ریفیوزل ریکارډ سوی چې هغه هم اوس کور سوی یا کترې ورکول سوی دی. معروف زیاتوي چې دا د پولیو کارکونکو د هڅو نتیجه ده چې په سیمه کې ریفیوزل ټول ختم سوی دی. هر 5 سال سے کم عمر کے بچوں تک بچوں کے منہ تک ہم لوگ ہر ہر موسم تا چے عمرے تر پینزو کلنو پوری مونگ تے پولیو قطری ورسو او خوادل تا دیر زیاد انکاری یا رفیوزل مو خووز دن نیشت پرا پردی او سنی دا پولیو زد کمپائن کے پر دی سیما کے چزیات نفوس لری یوازی یو رفیوزل ریکارڈ تھا چے حغ تا ہم او ست پولیو قطری ورکول سن لیکن ابھی تاون کے ابھی صرف ایک ہی رفیوزر وہ بھی آج کور ہو گیا ہمارا پابلستان صوبہ کی دا رفیوزل پا کمولو کی پولیس ہم دیر مہم رول لو بولی زکا چی دا کوٹی پا شمول پا ٹول صوبہ کی پولیو کمپینونا دا پولیس پا بدرگا تر سرکی جی محمد نوید یو لاغا پولیس چارواکو دی چلتی روچو کلونو رائی سے دا پولیو ٹیمونو بدرگا کوی او دا فوکل پرسن پتوگا پا پولیو کمپینونو کی کار کوی. وایي چې پولیس له هر ګرځن د پولیو ټیم سره واټونو او کوڅو ته ځي چیرې چې ماشومانو ته قطرې ورکول کیږي. که څوک رفیوزل وي یا د پولیو په کار کې خنډ اچوي پولیس اوږه په اوږه د ټیمونو مرسته کوي. دا پولیو کمپین روان دی په علاقه کې وادت کالونی کلی دیبا بروری روډ جینټ روډ ریلوے کالونی د ګردو علاقو کو پولیو ټیمونه اوس کمپین شروع دی. هغه سره موږ خپل ډیپلایمنټ کړی او په پولیس دغه گنمینان اور سره دے خپل نفری ور کھڑے دے اگر سم ماحول باندھے سم تسلی باندھے اگر پولیو ورکر خپل کار شروع کھڑے دے نو شب ماحول کے شاہ حساب کتاب کے یو شب پولیو کمپین روانہ دا دا مجھ ڈیوٹی دا مجھ حق دا دا پولیو ٹیم تا دا نور خلق تا مجھ کوٹھی ورکو دا مجھ ڈیوٹی دا مجھ حق دا. په بلوچستان کې اوسنۍ کمپین یوازې په مرکز کوټه کې ترسره شوی چې پکې 1300 ګرځند د پولیو ټیمونو او شاوخوا 4000 پولیس سرتیرو برخه اخیسته. په کمپین کې 4,60,000 ماشومانو ته د پولیو ضد قطرې ورکول شوی دي. رفیع الله مندوخیل، وایس اپ امریکا، ډیوا، کوټه.